الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته برغرام خبرونا بوهاكي كي تستهرك لأوستري الله كريم خالق كائنات رب د نور کله پسند زمونګه حاضری د لیدل د اوردل ویل په خپل عظیم بارگاہ کې قبول مقبول او منزور فرمای دوستانو زمونګه خالق او مالک رب ذل جلال الله کریم بندگانو ندا غواړي چې بندگان هميشه د پاره د خپل خالق او مالک او محسن سرا پرابېته کی وی په تعلق کی وی په تړون کی وی ارې بنیادی وجدادہ چې بندگان باغیان نشي بندگان در به زلجلال در رحمتونو نه بهر نشي او هميشه د پاره د خوده پاک د نعمتونو د استعمال په دایره کې د نن نه درنه د خوده پاک طرف نه بندگانو ته نور ډیر خیر او برکت ملاوي شي د دغه رابطې او د تعلق نوم چې د مونز ده کچره بندا په صباح کې راوي شي او د دې उद्देश په نه بعد او, او چې دا رب ذل جلال په امن او امان کې تیر کی نو د رابطې د پارا رب ذل جلال د سبا مونز د فجر مونز د سحر مونز خوده دې چې دا بندا ټوغ لشب په غفلت کې تیر کا او دا شپه په غفلتونو باندې تیر شو چا سني ما ویخه تیر کا چا په سوشل میډیا تیر کا او چا د الله په بندگی ډیر کم خلک تیر کی خودمو استاد غونه ډیر کسانې په خوب باندې تېر کی رب العالمین غواړي چې بندا د ډیر حفلت وقت نه بعد خپل حقيقي مالک ته رجوع کړي الله کریم خالق کائنات د سحر منس فرس کو بیا انسان چې کله سحر راوچد شي او بیا ډیر چا کاروبار وي د چاروزګار وي او د چاسکې سم خبره اتري وي او د روزګار او چا د جاب وي چا افیس ته څوک لاړ شي نو بده مینز مینز کې الله کریم یو بل رابطه چې بس ډیره دنیا د اوکا نماز بخین کې یو زلې بیا د رب العالمین سره رابطه پاره د جوړ د پاره بیا مسخین مونږه تاسو باندې فرض شي چونکه بیا مازیګر مازیګر کې انسان سو جاب نزی سو کاروبار نزی زچا روزګار وي د روزګار نه واپسی چټی کوي نمازی گر مازی گر وخت کې چون کې دا ټوله ورځ سپد درو هو سپدشتیا او سپ غیبت او سپ کم او سپ زیادت ی رشي الله کریم مازی گر منز کې بیا ځانت بندم او توجه کول غواړی چبنده د ټولو رز د په دنیا کې تیر اکڑا ډېر کميان زیاتيان بدرن شي وی رجوع ال الله کا سوالو کې چې الله د ټولو رستې را شو او بس اوس مازي ګره د کور تزم خدای کا مانڅه کم زیاتې شي وی ما تعفو کې چې کله بیا ټولو رستې را شي د خدای پاک د نور دراخل د یوزان لنعامت ته واپس ډوبېدل د یوزان لنعامت ته ټولو رز بغیر د سه احسان نه الله تبارک وتعالى په موږ باندې ټوله ورځ خمه زیدارتی لري کی اب الله کریم بیا او زله د ټوله ورځي د شکریا ده لپاره بیا متوجي کی چې ماخه ماته یو درې رکعات منځو کا او چې کله بیا انسان د شپې او د کیږي چون کی یو لویش پر راوونه بیا نن سبا د جمی شپې دی اوګدی اوګدی نوخه ماخه په دغه شپه کې هر کیسه حادثات انسان سره مخه مخکیدي شي نو الله تبارک وتعالى د ودکه دوه اوران د ماخوستن ځان طرف ته بندل را توجه ګرځول غاړي یو زلی بیا ماتا مخامخ اوريګه د دوی د دوستانو الله کریم د پنځم منځونه ډیر حکمتونه اولمه کرامو بیان کړی خو ما ساده ساده صرف اشارات وران د کړل ځکه حضرت سید النایصال السلام یو ورځې د د دریاب په غاړه باندې ناستو او سګوري چې اسمان کې او تیز مارغه دی او مرغړالو او په دغه د نهر یا د دریا په غاړه باندې چې کوم خیره کوم خټه پرته واغی کې ځان غندرا غندکو او په اول و تو پاواشو او په بو کې ډوب شو او ځان صفاکو واپس راغی بیا یې په مخې دریا په غاړه باندې چې کوم خاورې وي کوم ریګو کوم شګوا باغی کې ځان خیرن کو اغه نه بعد بیا په او بو کې ډوب شو ځان صفاکو تردیپ وری چی پینځ کاراتا ځانه غندکو بیا بیا د دریا کې اور ډوب شو او ځانه صفاء کو حضرت سیدنا عیسی علیه السلام بارگاہ رب العالمین کې عرض کوي یا رب العالمین دغه مارغی په دغه حکمت باندې خو زپو نشم خو ما تا دا سے لگی ما تا یو درس پکہ ضرور پروت تے ما تا خاما خا یو سبق پکہ ضرور پروت تے خو لیکن ضپ خلا باندے پوئے نشم بارگاہ الہی کے سوال کی حضرت سید و نا جبرائیل علیہ السلام راضی اور بارگاہ عیسیٰ علیہ السلام کی ارشاد فرمائی رب العالمین فرمائی چ عیسیٰ روح الله د زماد اخیری نبی سرور دو عالم نور مجسم شفيع معظم جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و علیه الی وسلم د زماد امتی مثال دی د حضور مبارک د امتی مثال دی هغه باندې بز پینځه منزونه فرس کومه هغه به د سحر نواخله تر ما سپخینه پوره بزان په گناهونو کې ګډ ورډ کی ځان بلت پیت کی ځان بغندکی کله چې د ماسبخین منځو کې نو د په ماسبخین منځ کول سر به سهار نه ماسبخینه پورې ګناهونه وب الله تبار و تعالی ته دا ستره ناپاکي لګه څنګه د مرغینه هغه ګندګي پاکه شوه بیا وا ماس ماسبخین نماز یې ګره پورې ما زیګر نه ما خامہ پوره ما خام نه ما خوستنه پوره او ما خوستنه بیا تر د غلو شپو کې تر سبب پوره به مختلف قسم گناهونه بترینه کیږي دای کی بګندکیږي او چې په منځ باندې ودرېږي واپس به صفا کیږي د دې وجه نه رب ذل جلال زمون سرا ز د رب ته جوړې دوه پاره الله تبارک وتعالى خو قادر مطلق ذات ته خو مونږ زعیفان الله پاک تعلق خو اغه خود تعلق محتاج نه دی تعلق محتاج خو مونږ یو نو الله تبارک وتعالى سره تعلق د جوړ د پاره رب رب الجلال د 15 وخت مونږونه مو مستاسونه فرسکړی دي او کچره بیا مونږه بماخستان کې غفلت نه کار واخلو او داسمنشتو لکه صبر او کهوس به حکم او بیا به سوشل میډیا کې په فیسبوک او واتس اپ او په کیسه مکه سم له لااب کې انسان مبتلا شي ماخستان منذر تر نه داسې لاشي روټایم نه وخت خوري غفلت بوجې په په مخ باندې راخورشي صادر نو له هازه ما خوستان ته داسه قضاشي او بیا شي لیټو دشه سهار منصبیا سو کولې نشي سارمنستری نه داسه قضاشي ماسبخین خامخا سټډنټان وی الکان جی نکی کالج یونیورسيټ ته زی چې واپس راځي ماسبخین منذرنه داسه قضاشي مازیګر کې هم الکان جی نکی بل شغل لري مسروفيات لري الکان لوبه کوي مازیګر تر نه داسه لاړشي چې ما خام کور لزی راځینو ما خام تر نه په دې طریقې باندې لاړشي هغه انسان ټوله شپه او ورځ په گناهونو کې گرفتار شي او گناهونه په بدن باندې یوه نسابا ډبر شي بل ورځ نه بل ډبل شي بیا په لګو لامبلو سره بیا خو د انسان ګناهونم نه پاکيږي انسان چې لږ خیرن شي یوازې جامع واچو او چې سباله وینځ یا ډیر زیات لږ اسان وینځل غواړي خو یو جامع ته مکمل هفته واچو نو بیا زنانو ته پته لږي چې د یو هفته خیرن جامع چې چا چولي یغه سومره سخته باندې پاکيږي پر صرف باندې او پسوسه باندې دارغه انسان بدن هم دی چې بار بار د خوده پاک په پا بارگاہ کې غیر ازري کوي بار بار د رب ذوالجلال په بارگاہ کې نفرمانی کوي هغه د بدن د پاسه ګناهونه رازي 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 بیا دوم را زیات انسان ګندشي ګناهونه باندې چې بیا ډیره مضبوطی توبه نه بعد د زیات رجوع الاله نه بعد ډیر زیات الله پر بارگاہ کې بار بار حاضرن باد بیا غوناهونه بیا الله پاک تاسو باندې ښه ظاهر ته غباندی انسان بیا گندشي د دو دیوچینو دوستانو زما خپل نظر مطابق کنن سبا خپلو تجزیه د عالم چې زما د نظر مطابق کنن سبا زمونګه بسکونه یو ک مونګه تاسو جوړونکې سکون نشتا کور کې اتفاق او اتحاد نشته د خځه د خاوند مینس کې اغه مینا محبت نشته د پلارو د بچو پمینس کې اغه تعظیم او ریسپیکټ نشته د استاد او شاګرد پمینس کې د تعلیم او د تعلم د زدکړه د خدن اغه وافر مقدار باندې برکت نشته اغه بنیادی وجه دا ده چې انسان بار بار بارگاہ الٰہی کې غراذر شي زموږ جیکب کالج دی یونیورسيټي نه لکه څنګه مو سره لکان ناسم دي اغه یي سټوډنټ لایف تیر کړه دے یا روان دي تېرې ناغیس سکول یونیورسيټي یا کالج کې سوای چې 80% د حاضرې بو کې که حاضرې و نه کبه تاسو خامخه egzame کې به egzame پیپر بنور کې او دا بنه کې اغه حاضرې ولې ضروری وی عادت دي د پاره ضروری وی چې انسان بار بار حاضرې سره ټالنتډ شي هغه قابل قابل شي صلاحیت پکې راشي داغه کامیابېدو چانسز ډېر زیات وي چې څوک حاضرې ډېر کوي او چې کم غیر حاضر زیات وي نو داغه امتحان کې کامیابېدو چانسز کم وي دارنګه بارگاہ الٰہی کې زموږ پنځو وخت ته حاضرې پکارده الله تبارک وتعالى زمون د دغه بیکاره حضرت نه نه محتاج شما او تاب منس کیو کرے يو سوچو کلب بل سوچو کلب که غسل کو کلب کی خر سوال کو دغه بیکاره حضرت الله تبارک وتعالى نه نه محتاج مونږ دغه حضرت محتاج او چاسخ کول خبره کړي دا چې تندې زمون تندې دا چې الله تبارک وتعالى په سجدو باندې خيسته شي نو زمون ژوند د تندې درناده وجنب پو تو رو تیارو کے بس نرناغان راهکار کیږي او کچری زمون سره یو تور تیرک یو کس روان دی بجلی نشتا نو تارج وسره په لاس کې نئی لايت وسره په لاس کې نئی هغه منزل مقصود ته نشي رسیدي دیو جنہ الصلاۃ معراج المؤمن ور تعالی تبار و تعالی فرمایلی دی نو دغه حاضری چې الله پاک مونستا معراج د مؤمن ویل دی او معراج الله تبار و تعالی ملاقات دویم نوم دی نو د خدای پاک ملاقات سمرا کول خبر حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایلی دا او به ززم وړې د می طرف ته اوغه دا فرمایلی دی حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کلم ما د خدای پاک سره د خبرو شوق کوشي چې ز خدای پاک سره خبرې وکمو ما خبره الله تبارک وتعالى واوري ای ز په مونږ باندې ودرېګم زکه چې په مونږ کې دا خبره د چا سره نه دی بلکې د الله سبحانه سره دی او چې کله ما شو خوشي چې ما سره الله خبر یو کې زقران کولاو کوم قران کریم تلاوت شروع کوم زکه چې قران کې د چا خبر نه دی بلکې د الله خبر دی نو کيو انسان غواړي چې زده رب سره خبر یو کم په مونږ د او دريږي او که څو غواړي چې ما سره رب خبر یو کې نو تلاوت ته قران کریم د کوي الله کریم زموناستاسو پنځو وخته د مونز د عبادت توفيق نصیب فرمایي الله کریم زمونغه تندو ته د سجدو توفيق نصیب فرمایي او چکم نوجوان کول چکم دی چکم زمونغه خوين ډیرونی نوجوان دی الله کریم دوی ته هدايت ته مونز او هدايت الله کریم د لار او د معرفت زموناستاسو ټولو نصیب فرمایي وړي د می طرف ته دو شرط مزه مونسر او سي واپس بیا راځو دوستانو زلي بیا السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتو پروگرام په هک مونږ سره ناشتي ډیر احتر احترامات او دیزتون لایق سټډنټان طالب العلم پاک مونږ سره محمد عبید د پېشارې نوستې نه طالب ساتي یغی پېشارې نوستې کې بی بی اګه یتا هرکل او سري مشوي محمد عبید څنګه خير دې ستونه خدي شکر مزاج د خدي اږي سره الناستی عمار محمد چې غي پيپريشن کوي د ام بي بي اس اږي ته هم سلامونه کوي هر کله ویل عمار څنګه شکر الله سيته نخدې میزاج درخې اږي سره خوا په خوا ناس محمد عاصم اقرا یونیورسيټه نا اږي ميډيا اند ماس کمیونیکیشن کوي اږي ته هم هر کله او سري مشو عاصم څنګه شکر الله سيته نخدې شکر دې خاجم او بيد پشاور یونیورسيټه نا ام بي بي ا کوي ابي بي ا کوي বিবিए کیسوی سوی دے دا څه فیلد دا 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 دی دا د بزنس فیلد اس دی کی منیجمنت بارے کی ها جی اکونومکس دا شین اسټڈی کوموګه ها جی او بزنس سیټ اپ اسټابلیش کو نوای کی مولصس سب کول پکار دی یعنی یو کامیاب بزنس مین څنګه جوړول پکار دی او چې چا نه دی کړی هغه خوم ډیر کامیاب دی نو هغه سوځه کې رېشي بس اوي کې د مخ په ل سوچ دی چې اوی اوی ممداسي زونه فال ویلی نه دی خو دغه قوانینه فالو کړی وي ها بالکل استاد څه سوچ دی چې دا بي بي ا کې مخ کې کم طرف باندې بززم کم سوچل دی بی بی اس اس لک یو ایکسپیرینس د پ کوم تیمات پټولېچو بزنس روان لا پاره کم کمفورملیټیز فالو کول پدایي او بز لک بزنس دستا وخت دی او جی بزنس ما مخې را ده فجیخه دم ډیره خبري کزړي خپل بزنس نوی مخو چې بلچا سره ویم نو یو سیټ اپ ولا چلو لې شي کنه مینجمنت ډولر ها یو مخبل باندي بزنس تجارت چې د خو سنتم دی او زکه چې نبی له سلام د خو دي جی بي بي پیسو باندې اغه تجارت کړي او کنا دلکا. نو تجارت سنت تم دي او تجارت کیو داهوم ویچه دغه دا پیسو کې برکت وی خوشر د حلال وی کنا او بل داهوم راضي روایتو کې چې بزنس مین د قیامت پر ځ باندې چې کم امانتدار او صادق بزنس مین وی نو هغه به د شهیدانو پیغمبرانو په صف کې ودريږي کنا لکه فضیلت امتیاز ته خو دادا چې دوکي کی ما کې ودام پکې ډېره زیاته کیږي کاران ځان سادل پکاري خو دا ما س جنل خبره تا سره کومه پروګرام کې بس سوال غاړي او جی او جی او چې سوال سوال کول غواړي نو جی زماده کوېشن چې زیاتره د واتس اپ دی شینو منه ګرپس کې اکثر راشیا فرند چاته اگر کین نو اکثر لکه شارټ فارم کې ا او ا اسلام علیکم پځه ا او ا ولیکي جی جی یا ماشاء الله پځه ام ا او ولیکي را ولیکي جی نو ا یاد د سلام خو اچول جی په شارټ فارم کې فليونه لیکو جی نو د دا ثواب میلاو شو د سلام کنا خجی اول خو بزه دی په حق لبند یو حدیث شریف تاسو ته وایي بیا به د جواب مونږ تړه آسان شي حضور صلی الله علیه و علی وسلم او ورزه اصحاب کرامو سره ناستو تشریف فرماو پدې کې یو سړی راغې وی چې السلام علیکم حضور فرمایي چې دغتا ل ثوابونه نه ملاوي بل یو صحابي راغې وی فرمایي السلام علیکم ورحمت الله حضور فرمایي چې دغتا شل ثوابونه بیس نیکانه ملاوي بل راغې وی فرمایي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته حضور مبارک ارشاد فرمایي دغتا دیش 30 نیکانه ورته ملاوي نو کچره مونږه د سلام چکم متواتر الفاظ دي پر روایت کې راغلي دي اغه عمدای شي السلام علیکم ور سره زیاد کې ورحمت الله و برکاته نو چې کوم سنت سلام دي اغه په دې الفاظو باندې دي هاي هلو باندېم سلام ثواب نه ملاويږي او درنګي ا او ا وغیرہ باندېم د سلام ثواب نه ملاويږي ځکه چې سنت چکم ادا یو سنت او یو په دغه سنت باندې ثواب لري نو دا کم شارټ فارم کې مختصرو الفاظو کې چې کم اسلام علیکم خلق وای یا ان شاء الله کې ای ای خلق وای نو دا رنګه په دې الفاظو باندې شارټ فارم کې لیکل وساره قطعاً ثواب پاملاویږي او نو په دې باندې سنت حضور مبارک ملاويږي او بنیادی شيخو چې کوم حضور مبارک منتخدل او مغفالو کول پکار دي باقي کې دعا دعا کې سم هغه وی فېده وي یو د حضور په سنت باندې عملو شي او بل انسان ته اجر او ثواب ملاوي شي نو شورت فورم کې سلام اچول یا اچ چا ورته وایي السلام علیکم ورته وایي baseX سره جواب درکې دبليو او ا ا 8w راولی کی یا اس دبليو راولی کی وغیرہ نو پدغی کڅوګ دا شورت فورم کی جواب ورکیم ثواب نه ملایویږي او نه سنت دي او کڅوګ په سلام را لگی شورت فورم کی دې هم اجر او ثواب نشته دی او بس دا وایم چې انسان دومره خواري کوي نو خامخ السلام علیکم ویل پکار دی وایس کې ویل پکار دی دارنګه پلی کلو کې لیکل پکار دی کته سر دومره ټایم نوی چرتہ کاپی پیسټ کا وقوا نغه حضور مبارک سنت به ماده کې ځکه چې حضور مبارک شخاتونه لیکلي دي هم په شارټ فارم کې دعا سلام نه لېګلې بلکې که حضور مبارک ختونې لېګلې دي هم ک مسلمانانو تدي او که غیر مسلمان بادشاهانو تدي نو هغه کې د حضور مبارک تعلیمات چې مونږ تکم ثابت یغ دادي چې کم د حضور طریقې کار یې موږ اپنول پکاري بهر حال کچا اوکل ګنانګار نه دی خنوورت سنتو ثواب ملاويږي او نه وایل او اجر او ثواب برته ملاويږي امار محمد تاسو څنګه خیر ده شکر الله ام بي بي اس پريپريشن روان ده جي ام دي کیټ پريپريشن کو خا جي خا نو تاسو س مخکي س کول غواړي بس مخکي اراده لر چې په پېښور کې خوشي په نزل مطلب ام بي بي سوشي جي جي او كون بس خودي دو کې چې دي ته اوشي نو فارملیټي خدای دې چې با ام بي بي زل ته پېښور کې کول مطلب ډیر مشکل 타입 دی دغه چې هر یو شه مطلب د نسبا سکوپ مطلب د دیشتا ډیر دی موږ سره حساب دا سره چې موږ سره کمپټیشن ډیر زیات شو کمپټیشن زیات دی د وجه د بیا سره ګران ډیر زیات شو مطلب چې لکه سټډنټس مطلب دې کې تاسو مخ کې وسکو لغواړې مخ کې مخ کې فیلډ دی سپیشلایزیشن وسکه وي کارډيولاجي کارډيولوژي کارډيولوژي خاجي خا نو کارډيولوژي څه وای چې کتون کې خو په ډېره الفاظو پوښي مطلب دا داسې یو پېښو دي انسان کم چې د هټ سره ریلیټډ یعنی د سړو چې کوم بيماريان دي د کارډيولوژي سره ریلیټډ خاجي خا نو بس دا ډېر زیاتخه خبره او ځکه اکثر کسانو تواي هم چې ډاکټر جوړېدل چې دی د نور هر یو پېشی او زال ثواب او اجر دی خو ډاکټر کې لغزيات ثواب زکه ما تخکاری چغه د انساني خدمت دی او ک انسان بیمار دی او په ناسبه باندې مونږ کې وزړه مریض دی او تکلیف دی او تاول علاجو کو نه شو منځونه او روژي او زکاتونه او تاب کې نیت مخو چې د ته صحت ملاو شي چې د خپل ژوند په خه عافیت او عبادت تیری نو پورا پورا جنور تب کې ملایوي ګم امار پروگرام کې بس پختنه کول غواړي په پروگرام کې سر داسې پختنه کول غوړم چې موږ سره ځین خلک وي چې شوقیا زناور مطلب سپیشو کوانتر شیدا ساتل لا ګناره کې ثواب دي خا جی اصل کې هر یو زناور خو ځان ځاله حکم دی خو اکثر بزداوې مچکم شوقیا سپی خلک ساتي نو اکثر کورونو کې خلق نمونه ولې خودي د افلان کې راو دا ډینګلې ده او بکور کې به ماشومان پي بنوي او د لبه پي شو د ورکي او دا رنګ کور کې په سالن کې غوخه نیو د لپاره به تنظیم کی او ډېر زیات شو کې لري خو بهرحال شری نقطه نظر باندې ک چې مونږه د بخاري د حديث مبارک نه مونږه وضاحت کوغه دا چې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دا رنګ بل روایت کې دو قسم روایت راغلي حضور صلی الله علیه علی و علیه وسلم ارشاد فرمایي چې کميو انسان پکور کې بغیر د ضرورت نه او حضور د ضرورت نه خوده لي يو دا چكلا دکورتا د غل غل چکي خطروي نو سپه ساتلي شي او, او دویم نمبر حضور فرمایي چې زناورو د خطروي زناور مثال د پرچا ساروي ماروي ساتلي دي او داس نه چې لیوه سپېخ پیخ نه شي نو سارو د پاره ګډو چيلو د پاره ساتلي بل حدیث مبارکه حرس لفظ راغله فصل د پارا د baseX زناوجي د فصلونو تباقي نو ديده پارس بي نو حضور مبارک د غدري سونا فرمايلي دي چې کچري سوق د غدريو د پارا ساتي ټیکتا او کچري د غدريو نه علاوه نو بیا بل مجبوري نشتا نو حضور فرمايي چې کچره بغیر د غي عذرونو نه چاکور کې سپي او ساتلو حضور فرمايي په دغې کور کې چې سومره کسان نیک عمل کوي نو ددغه اعمال نبی 2% قیراتان لفظ راغله دي 2% محدثین فرمایي چې قیرات ست ویل شي فرمایي چې دوه قیرات ثواب به د اعماله نه کمیږي ډیر وضاحت یو وضاحت د چي قیرات دت ویل شي مثال د ور پر یو کست منس کوي او د چاپ کور کې سپای نشتا هغه منس کوي هغه د سو کې سوسو ابو نه ملاويږي چاچ چا پکور کې سپیشتا او هغه منس کوي هغه تب تقریبا 50 فیصد اجر ثواب وتا اگر چې صحیح منځو کی خو 50 فیصد ثواب ورته نه ملاويږي د دې وجه نه د پکور کې سپيده دارنګه صدقه یو کس ته صدقه کوي کور کې هغه د 100 کی 100 فیصد ملاويږي د چې صدقه کم کوي او ب قبول شوی صدقه کوي بیا هم د 50 فیصد ثوابونه نه ملاويږي ځکه چې کور کې سپيده او بازي روایتو کې دا هم راضي شرحه لکی چې کیرات د یو اوهد قدر مقدار کیرات دی کيرات نو یک کم یو انسان په کور کې سپي وي او نیک عبادت کوي هم الله پاک به د اوهد مقدار د غرب برابر باندې د دوی د اجر او ثواب نه کمی اني ثواب به کوي او ثواب اور ته نیمګړې ملایوي کی هغه وجه دغه چې بد دي کور کې سپي وي او دغه وجوهات نه بغیر یو بل حدیث مبارک کې داسې هم راغلی سرور دو عالم عليه الصلاه والسلام ارشاد فرمایي چې لا تدخل الملائکه فيه قلب او لا تصابر حضور فرمای هغه کور ته هم رحمت فرشتي نه داخليږي چې په کم کور کې سپي موجود وي او په کم کور کې تصویران لګېدلې وي بی. اوس بلاو جمعوګه تصویران لګولې زه کنه کلا سیمه له خندام راشي چا کور کې تصویراني لکه سړک وای مسجد ځان ولې نه دي دغه غړ تصویراني لګولېږي خو کټي ډېر زیات شو کېږي نو شیشه کې د ګوري زسنګخارم د بہرحال چې څوک د عزت ته لپاره کور کې تصویران لگي دا مله پلار دی او دا مله نې کوي او دا مله خپل ان کی کوي تصویران لگوري حضور فرمایي چې دا څوکردم د رحمت فرشته نه داخليږي او په کم کور کې چې سپي وي هغه هم د رحمت فرشته هغه کور ته نه داخليږي نو دا موږ کورونه د رحمت نه خالی زه کوي چې چا به کور کې سپي دی او چا به کور کې تصویران دي او تصویران او ریواش خو ډېر زیات دي مخکې زمانونو را روان دي دا چاده واده تصویران لګولي دی او چاده نېکې تصویران لګولي غغزور ټوپک ور سره لګېدلې کنا مختلف کیسما نو بہرحال حضور فرمای چې داسې کوته رحمت فرشته نه داخليږي نو کڅوک شوکیا سپېڅوک ساتل غاړي نو دا بالکل ناروا دي دا بالکل ناجائز دي او کڅوکي ساتي نو یو خدای په اعمالو نه برکت او چتهږي او بل چې چک سکه یا غینم برکت او چلشي او نورم د رحمت فرشته ناراضي نو خبره وړه ډېره زیاته ګران شیدې وجه نه حضور مبارک د روایت او معلومیږي دا, دا چې کورک سپیس ساتل شوکیا جائز دې یهان ضرورت ته پاره لکه څنګه مارزو کو غلغل چکی رازیه یا سنور نوکسانات کوته پیخیږي نو د کور بهر یو کوټانه شاندورته جوړه کیو سړیل تسپیو صحیح نو خبره سوپ کلو کې و غیر وی یا مساچا سرو وی و غیره ساتلی دون جایز دی د چا فصل د پار سپیس ساتلی هم جایز دی نور الدين علاوه د سپیس ساتل بالکل ناروا دی موسی محمد عاصم هم ناستې یوې یونیورسټي کې طالب علم د سټډنټ عاصم څنګه شکر دي جی سیته نه خدي خیر ښا تاسو سمه میډیا مونګم میډیا سره ستاسو کس دا سي تجربات او ایکسپیرینس وی مونږ ته موهای شي مونږ میډیا کې لګښت بس میډیا خو پہلا نوم خو جنرالیزم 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 ها هي اوس میډیا میډیا رالو سوشل میډیا رالو سوشل میډیا ها نو څنګه نوم چینج میډیا ترالو میډیا ترالو میډیا ترالو نو جنرالیزم هم اومده میډیا وا خو بس ه yes. نوم بدلو ها هي او نن سبا خدای جنلستانو ډیر زیات شي وی دي یو تر yes. سره مایک په لاس کې کی و... او کیمرې سره یو مایک او سره یو خبرې را ګرځي را ګرځي او تاسو په میډیا کې څو لګاله کم تاسو هدف ټارګټ مستلزم چرتبه ځان رسومه انکر به جوړيږي سب به جوړيږي صحافي به جوړيږي زموخه وراله شروع نه بداو کده ډایرکټر یو شم ډایرکټر ډایرکټر خديخه مودې کې لکه شوق شي ان شاء الله کوشش وکړي کوشش به کوم ان شاء الله انسان چې کوشش کوي نو د کوشش نتیجه ضرور میووب کې ملاويږي په چ سمره انسان کوشش وکړي وچې بوته ده امو کرے او بیا اتمه ورته دای چې دې کې بلوچستان کې ګنډاس فلکیږي نو هغه مطابق و او پرګرام کې به سوال وړاندې زما سوال ده چې اکثر خلک خپل مړکدون په لاره قبر تیار کوي یا کفن و ګنډي نو دا جائز دی یا کولي ش کنه خجي ها اصل کې یو خو ځبتاو یم چې قبر ځالنا مسله ده د کفن وله ځانله کفن ساتل خو بالکل جایز دی اکثر زمونګه زه خپل والدې صاحبې یاد کمل الله پاک د ټولو مړو سره د غیب خن نصیب کی اغه چې کله خپل ژوند کې داو چې اغه ځانته اغه خوده د د حرمانو شریفینو د عمره او د حج چې کوم انسان اغه ځان د پر احرام ګنډي او احرام تړي ارې زاند لپاره تېمام کړو دارنګ ډېر زیات خلک هم داسي کې یې زاند لپاره کفن په ژوند کې تیاری یا چرته تبه روک وال سیسوي یا دارنګ د احرام وال سیسوي نفقه احرام او د بالکل په دی باندې جواز فتور کړي انجداب بالکل جائز دي کفن کې څه خبره نشته زاند لپاره اولنه اې خودی شي کا برکتوي او کا بغیر برکتوي زاند لپاره اې خودی شي څه خبره بکې نشته بلکې بهترم هم د چ انسان بژوند کې ځان د اخرت د تیاری دوه لپاره د یو عملخکاري یو نشانه ځان اخرت ته تیاری پات شو د قبر په حواله سره قبر په حواله سره دا مسله دا چې کومګه زموږ فقه یو مشهور کتاب فتاوی تا تارخانیه هغه کې د لیکل چې ځکه څوک د ځان لپاره مخ کې نه قبر تیاری نو قبر تیاری ول دا بالکل جائز دي او بل لیکل دا هم د جېر بهتر هم دي زکه چې حضرت عمر بن عبد العزيز رضی الله تعالی عنہ د مشهور تابعیت تر شو دی دارنګه امام وقیع رضی الله تعالی عنه دارنګه مختلف قسم محدثین او علما کرام پاکو لوی لوی خلکو زنده پر اول نه قبرونه تیار کړیږي د دې عمل نه دا پته لګی چې د قبر اول نه تیارول زنده پره جایز دی خو په دې کې علما کرام دا وزاحت لیکلی چې کچره خپل ازم کوا نو بیا خو ډیر بهتره خبره ده چې خپل ذاتی اغه وی نو تیارول شي او قبر ځان د پاره کنستل شي خو کچری داس مکه وا چې وقف سمکه وا لکه قبرستانونه نو په دې کې چون کې د دې امکان دی او لمالي کې د دې امکان دی چې ته مړ په یوز کې شي او قبر دم په بل ځای کې ودل ځان د پاره تیار کړی وي نو بهدار خبره شي بیا دادا چې وقف په سمکه کې ځان د پاره قبر تیار نکې زکه چې د استاد قبر یې پټن لګي او چې بکم بخلس مکه کدان او باغیز مکه حکم اس کم داده چې کا ته خخ نشوي بل بخخشی بل خشي بل بل خشي خدا داده چې د خپل اختیار لاندې دا او د وقف والزمکه داسه ش خو داستا ذاتی تور باندې نه دا خو د نورو خلقو په دغه وقف زمکه کې انسانانو حق موجود وي اصل کې امریکا کې کی داسی کیږي کی. امریکا کې چې څو مړي مسلمانان نو د کبرستان چې نن مړي نن نو سور زباد بدر تک ز قبر اغیته پارا به ريجستریشن کیږي فرمونه به فیل کئ او سبق کئ او سبق کئ ٹھیک ده نو اغیته اغیته ترسهګه نو کبس کم 15 غو زباد دی باندې تیریوی نو د دې وجه نه بیا به سرتخانه کې انسان خود دی وی او موخه مساله شریعت خو مساله ده چې مړې نب ن دومره یخو بوبان لمبای چې تکلیف ورشي نو دومره گرمو بوباند لمبای چې تکلیف ورشي درمیانه بوباند ومړی لمبای نو چې سرتخانه کې دکی دی نو مړی ته هم تکلیف ملاویږي په حدیث کې دام منر هغه چې قبرونو پاس خپې مګ دی مړی ته تکلیف ملاویږي نو چې په سرتخانه کې د مرګ نه بعد دکی 15 پګورې نو د قبر نه زیات عذاب خو بر درته روان دی نو دی وژن په امریکا کې داسې وچ ډیر خلک داسې چې کمپوي خلک وي هغه اول نه ريجستریشن وکي قبر مو وایي نو اغوی د پر البته کچری داسو شي باکه دغوی دا فیز داخلي 300 ډالر فیز داخلي د دا قبر لپاره نو کاغوی اول نه داسو کینو سحرچ پکې کی نشته دی دوستان زمون سره کوم سټډنټس ناستي ماشالله ډېر جور جور سوالات وغيرها کوي ان شاء الله العزيز د وړي د می طرف تزوغه نه بعد مون سره ملګري ناستي او په نور څه سو سوالات کول غواړي او جوابات ورکو ورکو وړه د معلومات چرته مزه مون سره وسه واپس بیا را دوستانو رسل بیا السلام علیکم ورحمت الله تعالی او برکاته پروګرام په هکه هر کله او سټډیم شوي مون سره محمد عбед عمار محمد اور محمد عاصم ناسو او د د مينو ودان دي پښتنې وکي او غوې ته د قرآني کریم او حدیث مبارک او پرانا کې جوابات مېلاشل امید لرم چې تاسو تبه تا هم د غي سواراتو جوابات او نصا سفيده مېلاوي رازي بم سره محمد او بیت بل سپښتن کول غاړې او بیت مزید سوال غاړې سپښتن کول غاړې جی زمو دیم کوشن دا چې یو علاقې کې ارے ولګ مختلف فرقو والا خلک اوس یې هغه خپل جماعتونه وی جی اوس دې جماعت کې منسکومه ماته بلکې سوی چې دې فرقې والے پسمن دی امام پسمن نكيږي آیا جماعت ما د علم نشته د مبارک ز خپل منسکومه جی نو آیا جماعت ما منسک قبول شو کنه خجی ټول ناول خو بزدا وایم زب ذات خود زما سره چکم کتون کی دي اختلاف رائے ضرور ساتل شي که <مالو> مولوی کرام دیغه مخالفه رائے ضرور مرسته ساتل شي خو زمہ چکم ذاتی طور باندې د حالاتو په نظر تناظر کی چکم زمخپل ذاتی طور باندې کوم موقف دی چې څوک درتوای کوم عالم درتوای او کوم مولا درتوای چې فلانکي جماعت کې رستا فلانکي امام پسې موزنه کیږي زوایما چې دا خبره ده د فتنې نه کوم انده چ دزانت مثال طور په جنټ ټیکادار وای چې ما په سیمونزو کنو بس الله پاکه ډایرک قبولای او به ډایرک جنته نه ملایږي دا فرانکی په سیمه کا د په سیمونز نه کیږي به ذات خو زدارای لرم او زه غزارشم کوم چې دا س علماء کرام ته د نن سبا په دور کې د فتوی له غول د ځانلم کر قتل دیو معاشره د پرمځان ل کار قتل دی, دی باقي ظاهر تو غباندي کچری داسي یو کس یو عالم وي او وای چې دغه کس نه یو چا ګستاخی واوریدا یا د پیغمبر خدا عليه السلام یا د اصحاب کرام ګستاخی یا د خدای پاک بارکه ګستاخی یا نور داسي ظاهر ته غمن چې بالکل اسلام هټ کړ څه خبرې کړې وي نومو به وي چې د امام په سیمون جایز نه دی وکه شرو وای چې دا فلانکی فرقه والے د بسدغه ټولو په سمون جایز نه دی هغه وای چې د ټولو په سمون جایز نه دی نو زما شه داده فتنه نه کوم خبره نه ده د دې د وژنه هر چا به سمون کول جایز دي نن سبا چې ظاهر تور باندې بذات خود ته چا په سمون کوي د دن اتا په خپل باندې دا الله پاک دا رسول پاک دا صحابه کرامو یا د اهل بیتو خپل ګستاخیزتنی اوریدلې یا د شر خلاف ظاهر توګباند ت تجاوزتنی او اوریدلې نو زموږ منځ منز کول جائز دي نو منز ان شاء الله چې الله پاکي قبلې نو قبلېږي او کچره ز به ذات خود دا خبرو ودان دکم چ یو یو عجیزانہ غزارش په تور باندې چې داس فتوو نه لري ځان ساتل پکار دي زموږ ینګ جنریشن په دغه فتوو کې په دغه مسلو کې نه دی غرضدل پکار بس سوغه امام چې کمرب ته ولاردې په دې جماعت کې ولاردې په غي جماعت کې ولاردې په دې جماعت کې ولاردې فهلحال د خبرو طرف ته د هان ندی کول پکار او ما څنګه راز او کوم څه بیا د چا نداسي ظاهر برا هراس د چا بارا کې دا اوشي چې دا داسه داسه انسان دی ک بیا د مغ یو کس پس انسان نکې نزال خبره دا خو باقي داسه فتوی لغول بالکل زوائم اچي دا ټیک کار نه دی هر چا په سی مونز بالکل جائز دی او قبلون کې بادشاہ چيدا رب العالمین عمر تاسو ولواړې ما تاسو نه دین سوال دا یو چې منګه هندوستان دا مطلب انشورنس کوي کنه ان انشورنس کول حرام نه ښه لږ انشورنس کول حلال دی که حرام دی ست بیمه مرتواي مونږه کتون کوکه بیمه ګاډي بیمه کويږي انسان بیمه کويږي رزمه کويږي دا چې کم سیس د بانک په ثرو باندې واغستلې شي دا غیخلک بیمه کوي انشورنس کوي انشورنس جائز دی که نجائز دی زب په کې اسانه خبره دا و کما بیمه کې چه طریقې کار اسلامي دی که غیر اسلامي دی بس که چری طریق کار د اسلامي د اصول مطابق وي نو که بیمانو ورتવાયو که انشورنس نو ورتવાયو کيو بل نو ورتواي بس طریق کار اسلامي پکار دي اوس مثال اور یو کست هوه چي جي موبایل نو غسل جائز دي که ناجائز اوس که بن ناجائز طریق باندې اخلي اصول ناجائز نو موبایل غسلم ناجائز دي او که چری صحیح طریق باندې نو صحیح طریق باندې وي مثال موبایل کستو نو باندې غسل جائز دي کني جائز بینځه 0 روپے به کې نه کړی وره کې او دارنګه 7000 روپے کشت وی او په 1 لاکھ روپے باندې وشي نو کوم مثال در پرتا غوځ د غسل جائز دي کنه کیستونه باندې بالکل جائز دي اسلامی اصول مطابق چوي او کچره غیر اسلامی اصول مطابق دا دی دا موبایل ناجائز دي هغه دات طریقې باندې چې کچره درته وای چې ته موبایل خوخ لګه لی کشت لیټ کو نو تاسو به اکسترا دومره چارجز راضي اصول دا موبایل غسل لې خو نه روا دي ناجائز ار اسلامي اصول پګې فالو نشول دارنګې بیمه ده دا. انشورنس ده کچري پاږې کې اسلامي اصول باندې عمل وش بالکل جائز خبره تروب کې نشتا اصل کې بنیادی طور باندې په بیمه کې چکم نوکصانی سيځي یو پکه ده چې مثال په طور زګاډه بیمه کم انشورنس وشي نو دې معنی پیسې کټګي حرم یاشمانه پیسې کټګې کټګې د څه لپاره ان کیس کې ایکسیډنټ وشو نو موږ به تعالی دا غې گاډې بدل ل جوړو یو کستې واغه شپکاله کې گاډې ختم کو کستونه ختم کله انشورنس وشو او په دا شپکاله کې گاډې سره ایکسیډنټ ونه کو آپ پیسې چرته لاره ټیک ده کنه یا یو مثال طور پر یو کستې واغه گاډې واغستو انشورنس وشو سټ 7000 روپيه مثلا منت ticket کیږي یا 4000 یا 5000 روپيه وي او د پومغه میاشګه داسې درزو خړو ګاډي خدانه خواسته چاغه ګاډي د شل لک روپو ګاډي 50 لک روپو ترالو نو دی په یوه میاش 7000 روپيه نه جمع کړی دغه ګاډي باندي ول ولک یا تلک روپيه او لګې دي دا کم زينه ولکې دي دغه دا چا چا پیسې تا م باندې ولا ګولې خلاصې خبر اده چې بس په دې کې غرر او دوکه موجود ده په انشورنس کې چې کوم دوی کوم پالیسی ده نو له هغه ځا په بار ملکونو کې چې کوم مغربي مملکت دي بار ملکونو کې التا اجباری قطا خو خو ویو کتا خو نه وي التا انشورنس کې او په موږ چې کوم اسلامي مملک د پاکستان کې خاص کر کاږي کې د بیمه کول غواړو کنه غواړي اته د پاره اختیار دی نو دلته چې کوم پالیسی روانه دی یالته کوم پالیسی د بیمه کوم طریقې کار دی دا بالکل جائز نه دی ها البته اسلام د دې د بارکه چې کوم اسلامي اصول دي د بیمه مخه تراوڑی اسلامی اصول مطابق هغه ممکن ده چې هغه اصلاح طرف تراشي بلکې په دې باندي زمونږ چې کوم لوی لوی علما دي مفتی تکی عثماني صاحب شو یا مفتی منیب الرحمن صاحب شو یا د سید نور علما کرام دي مفتی زبیر صاحب شو دغه علما کرام باکې د جائز چې کوم طریقې کار د بیمه د هغه پالیسی لیکلې ده چې په دې طریقې او شی جائز ده خو جونګه لازم خبر اده دنیا د لالچ نومده د هیرس نومده دوکی نومده د فراد نومده نو لازم خبر اجدا چې زنب کی نکیږي نو بینک په کوم طریقو باندې بیا چلیږي بهر حال چې کم نن سورا اج بيمنه زماده علم مطابق کچاټی کړی وی سیدا کچا نوی ټکړي زماده ناقص علم مطابق دا به مچې دا جائز ناراضی خاجي محمد عاصم هم خاموش خاموش نسته پروگرام اخيره کې دي بس ویل غاړي جي عاصم زمو بل سوال تاسو وردا ده انن سبا چکم نيو جنریشن ده جي اوا شارټ کټ طرف طرف شارټ کټ طرف تزيادي بغیر د مهنت نه بي سي کټي هغه لپاره بيت کوين اخلي کنه جي هغه چکم پرافټ کیږي مونتا جي نو حلال دي که حرام کې روان دي خاجي بيت کوين يا نور داسې چکم ډيجټل کرنسی کرنسيانه دي اغه بارک یا حسانه خبره کمی چې ډیجیټل کرنسییانې دي د چې په کوم زینو کې اغه ویریفیډ دي کوم زینو کې رايش دي او باقاعده اغه کرنسییانې په مارکیټ کې موجود دي نو بالکل بیا جائز دي اغه ملکونو کې صرف جائز دي چکه کوم کرنسیانو وجود به خارج کې موجود وي یعنی څه مطلب یعنی مطلب دا چې په دغه بيت کوين یا نور چکه کرنسیانه دي په دې باندې خرید او فروخت کیږي او کنه کیږي کی مارکیټ کې کی. چې چا ل مثال بيت کوين یو څه مال دا گاډه پراکا نو تر بېټ کوين باندې گاډه در کوي کنه در کوي که در کولو در لا او په هغه وریفیډم وا او د هغه حکومت طرف نه هغه لایسس وغیرہ ملاو بالکل څه خبره پکې نه صدقه پکې نه راځي چې سباله درنټول غیب شي یمې سادور کرنسي دا نن نه نومشتاو سباله بیانشتا ټوله پیسې در داسې پادشي نو کچره داسې په کوم ملکونو کې بیا جایز ده چې کوم ډیجیټل کرنسي نه دی اغه وجود وی اګيبه نه خرید فروخت کیږي او کم ملک داسو شرطونه دی او کم ملکه اګي ته یو قسمه اجازه نامه ملاوی شوې نو بیا خو پروانه شته دي او پادشه زمون په ملکونو کې بیت کوائن او چې مونږ کتن کو تا اګي مو عايشه د مفتي سب سويو داس شي پختنه ته شود سوګي دومره موږ نه پیژنې نو خپل بکه بیا کم ز ناراشی خرڅ ولو بکه قبضه ناراشی مارکیټ کې داغي وجود نه شته نو له حاضر مونږ د پاره بیت کوائن یا د رنگ نور چې کم کرنسیانه دي اوجود نشته نو البته د دینه اشتناق کول په کار دی دوستانو خبره تاریخ ډیره زیات دي خو د پروګرام په اخیره اخره کې به ز د طرفترا شم چې زمونږه کم کتونکې دي زمونږه کم دلته ناس ملګری وي سټوډنټس وي بی اغه به ترين قسمه سوالات کوي بهترین قسمه غویو جوور جوور سوالات کې تاسو ته جوابات ملوويږي امید لرم چې دوی تاسوم ګټور وي تاسوم پاکي باندې ګټور وي او په هر حال کې چې تاسو کول غواړئ چې زمونږه پروگرام کې تاسو هم شریک شئ نو تاسو زموږ سره په دې پروگرام کې شریک ایدئ شئ زموږ په ویډیو زبانه چې سوشل میډیا په لاره باندې تاسو به نه پروگرام مکمل پروگرام وی نه ویډیو شارټ ویډیوز وی نه نو پخې باندې تاسو خپل سوالات په کمنټس کې موږ ترا لګلئ شي تاسو باقي کې موږ جوابات ورکو نورو زرايو باندې هم تاسو موږ سره خپل سوالات شریکول شئ تاسو له داغې جوابات هم موږ درکول شو د دین علاوه کچری تاسو زموږه پروګرام کې شریکه دلغواړې نو هم تاسو موږ سره اړیکه کولې شي لکه څنګه موږ سره او بيد عمار عاصم الناسو هغه سوالات او غیرا لل او پښتنې وکي جوابات ورته ملات شول دارنګ تاسو موږ سره په دې پروګرام کې شریکه دی شئ او تاسو موږ سره په دې پروګرام کې حصہ اچولې شي په 13 ورځ باندې دلکه څنګه موږ یو پروگرام کې دا خبره کړې و چې جیرابو باندې مسندې کول په کار او ندی جایز په کې به موږ کول ندی جایز به هر حال هغه ویډیو باندې baseX کسانو کمنټس کړو چې صحیح خبرې لیکلې وي او چې خپل موقف جدا پیش کړو بلکې داسې دوستانو په کې باندې خپل طرف نه ویډیو غانې جوړې کې چې دا چې کوم جیرابو باندې مس کول دی اب اودس کې دا بالکل جائز یو مفتی صاحب چې دا مساله غلطه بیان کړی دا دوستانو دا خبره بالکل دا چې کم موقف زماده علم مطابق زمونږ د فقه حنفي کم موقف دي کم اکابر علما کرام او چې کم مخکینی تر شوی جيد جيد علما کرام دي اغه چې کم موقف او ماتاستوړان دي کړو چې په جراب باندې مس چی دا جائز نه دا او که چېر چاب مس اوکا او هغه جراب چې کم نن سبا مونږه جرابې استعمالو شغه ناره هم دی او بم جذب کوي یوټیوب لندشي لاندې خپیم ترنه لندېږي او بهر حال چې کم شرطو نه فقهاء کرامو لیکلي دي دا په دې جرابو کې نشتنو لحاظه په دې جرابو معنی مس کول پاودس کې جائز نه دي چې کم موزيدی پاغه باندې جائز دي جورابین چې کم دی خوف دوه الفاظ دی په احادیثو کې وفه ک کې جورابین جرابې او دارین خوفین موذې په دغه دواړو کې زمونږه چې کم تفصیل ده هغه داره چې نن سبا چې کمی جرابې دي د هغه جرابې ندي چې کمی جرابې په چکم په مساده ترمذی شریف او د دا ابو داوود شریف کم حدیث مبارک راغلی په هر حال چې دا غي احادیث مبارکه او کم وزاحت زموږه فقهای کرام او جید جید علماي کرامو کړه اغه دادې مختصرا دا چې په دې نن سبا جرابو باندي مسنه کی ها البته سوګوي چې جایز ده په دې باندي دا دا کوئی موقف ده دا لا غي یو علمی موقف ده اغه کې مونږ سره شویل هر چا ځان ځان ته موقف ده آګه آګه به د خپلې مسلې موقف جواب ورکړي الله پاک ته موږ به د خپلې مسلې موقف جواب ورکو چې سدي سندي بهر حال دا یو مختصره غونډه ما شارټ کټ او لینک ذکر کوم مزید به ان شاء الله ورځې پر اینده پروګرام کې خبرې ترې کوم سره بنوي ملمانه موجود وي تاسو خپل سورت کومنټس په ذریبه باندې را لګي ان شاء الله ورځې اینده پروګرام کې به وسلې بیا ملایويږي هغه وخت ته پوره السلام علیکم ورحمت <متحدث> الله تعالی و برکات